بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسو ورور او تاسو ګورئ اکټیو ټي وي. نن مې ستاسو دپاره یو د افسوس نه ډکه ویډیو راوړې ده. افسوس او صد افسوس زموږ دا څه حال دی. د یار حسین واقعې باره کې به تفصیلي بیان د مفتی محمد منیر شاکر صاحب نه اورو، خو د ویډیو کتو نه مخکې ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. راځئ چې نورې تفصیلي خبرې د مفتی محمد منیر شاکر صاحب نه واورو. دا ویډیو راځئ چې وګورو. پرون یا بله ورځ په یار حسین کې یو پلار څلور بچي حلال کړي دي او بیا یې خودکشي کړې ده. دا ولې؟ دا ځکه چې پاکستان اسلامي ریاست ده، دا ځکه چې پاکستان کې اسلام ده، دا ځکه چې په محله کې خلک مسلمان وو. نه، هغه په دې خبره ځان او خپل څلور بچي وژلي دي چې هغه ډېر تنګ دسته و، خپل ورور باندې مکان خرڅ کړ، ډېر ورور یې بل چا له مکان ورکولو نه غږ یې پرې کولو، بل سړي ته په 10 لاکه اخیستو، ورور یې چې غږ پرې کولو، ورور ورته وایي چې ماله به یې راکوي، په 2 لاکه یې ورکړ. بیا یې وله څه روپۍ ورکړې وروره په قسطونو باندې. بیا ښځه ترې خفه شوه چې زما د بچو جانه ګوره یې خرڅه کړه. بیا دې پښېمانه شروع کوي چې ما د خپل مکان را واپس کړ، ورور یې مکان نه واپس کړ. او په محله کې مسلمان نه و، چې محله کې مسلمان وی چې وروره د دې ځای نه نیولی وی چې تا نه ته ځای تا نه درکړ چې دې اوس په پښېمان دی خو واپس یې نه کنه. اسلام کې خو دا دستور دی چې شی بیا واپس کوي چې سړی پښېمان تا نه ما سودا واخېسته او په هغې کې یو عیب دی، زه یې 10 ورځې پس واپس کړم، ته به یې اخلې واپس. خو چې ته د مانځه مسلمان نه وي، ته د هغه ملا باندې نه وي چې هغه تا ته ویلي دي چې هلته سر د دغه ټکټیکي پوښتنه کېږي، د بل شي نه کېږي. په ټوله محله کې مسلمان نه و او د ښخولو لپاره الله شی جل ادانو کبونه و فن فن کې تیار شول. والله که دا اسلام در سره ملا ومنم، والله که در سره ومنم، ټیک دی ټیک دی، زه به مړ شم، ټیک دی ما باندې به دماکه وکړي، ټیک دی ما باندې به حمله وکړي. عوام دې ملګري کړي دي، خلکو ته دې ویلي دي چې دی حدیث نه مني، دی قرآن نه مني. والله یو شی به در سره نه منم چې تر څو پورې د رب دا کلام رسره نه ایمان بالکل نه منو. خدای دې رب ته باندې در سره ومنم. نن په محله کې بلا شی خلک شته چې قبرونه یې ورته وکړل، خلک یې ښخ کړل او خلکو یې ویډیوګانې کوي او چې دا څوک جوړ دی، دا څوک جوړ دی. والله عمر نشته، هغه وایي چې په حجاز کې یو سړی مړ شي او د هغه په قتل کې ټول حجاز شامل وي، زه به ټول حجاز ته سزا ورکوم. ته خو د عمر په نوم صرف چوکونه جوړوي مسلمانان، ته خو د عمر په نوم باندې صرف تنظیم چلوي مسلمانان، ته خو د عمر په نامه باندې صرف پیسې راجمع کوي مسلمانان، ته د عمر په نامه باندې صرف شیعه وژنې او د علي په نامه باندې شیعه ته سني وژنې. نه ته علي منې او نه ته عمر منې، نه تا د علي کردار خپل کړی دی، نه تا د عمر کردار خپل کړی دی. ته صرف د قرآن نه مادې دپاره اخلي چې زه مال جمع کړم، ته د صحابه کرامو د دفاع نن صرف دې دپاره اخلي. صحابه ته د دفاع ضرورت څه دی؟ صحابه کرام چې ورته په یو ځای کې ناست دي، څوک یې ولي؟ څوک دماغه ورباندې کوي؟ ته د قرآن هغه کردار ولې نه زده کوې چې په کوم کردار باندې صحابي مړ دی؟ او مسلمان
د چرسادي وی او تخلیل شیخ الحدیث ته هغه بله ورځ خپل ختم بخاري کې وایي تاسو روان یې بخاري ماته پرېږدئ هاي هاي بلا شیخ خلک ویاړي زما بلې سړی در باندې پوهېږي چې ملا صاحب دې خبرې کې ستا څومره وزن دی او دا څه د څه دپاره کوي دا بخاري د پیسو صندوق دی ستا عزتونه په دې ولاړ دي دا مانځه ته چې ته دومره ترقي ورکوې ملا صاحب ستا تنخوا په دې روانه ده دا ثوابونه ځکه بیانوي ته دې ثوابونه نه بیانوي چې ګوره څوک جام ونه ولي لکه یا حسین کې څلور وړو بچي حلال کړي دي بیا یې میسج کړی دی چې زما دا اخري شپه ده ورور ته یې ویلي وي چې بس دا زما اخري شپه ګڼه موټرسایکل هم زما پاته دی هغه هم ستا او دوکان د وړوکې غونې مې هغه هم ستا او بس زما چې کومې پیسې دي هغه سټامپ پیپر پلاني سره لیکلی پروت دی بس دا ستا شي مسلمانه قرآن دې دپاره نه وی راغلی چې ته صرف ګیره پرېږده لمونځ کوه والله که قرآن دې ته راغلی والله په اسلام کې بلا شی احکام خلکو بدل کړي دي په والله قرآن کې د هغې خلاف لیکلي په والله چې خلاف دي زما دې د الله په ذات قسم وي داسې مسله ما ته معلومه ده چې په قرآن کې د هغې خلاف دولسو آیتونو نه زیات دي او په الله باندې یقین وکړه ټوله دنیا کې هغه مسله د قرآن خلاف رایجه ده او په الله یقین وکړه منیر شاکر غوندې جرأتمند سړی هغه مسله څېړلی شي دولسو نه زیات آیتونه قرآن کې د هغې خلاف موجود دي پنا کې دیارلسو سوو کالو هغه مسله بلا شي خلکو کې سرونه وخوړل ډېر شي خلک هغې باندې قتل شول او والله چې قرآن کې د هغې خلاف 10-11 آیتونو نه زیات راځي لاګو کول خو ډېره لرې خبره ده ما درته وویل چې زما غوندې جرأتمند سړی ویلی د شو څخه مې راښکاره کړی که ترې نه ده او ښکاره کولی هم نه شم او دا مې یقین دی چې ښکاره یې کمه کېدی شي څوک مې ډېرو ورځو ته وکړي مسلمان قرآن ترور او بې عمله کتاب دی مسلمان دروغ وایي چې دا د خدای کتاب دی مسلمان دروغ وایي چې دا زمونږ د مذهب او د دین کتاب دی دا د مسلمانانو ټولو نه مبعوث ترین کتاب دی مسلمان صرف د دې په الفاظو مین دی مسلمانان صرف د دې په تلاوت مین مسلمان صرف د دې کاغذ په وجه خلک وژني که دې کاغذ نه ما اوس ګوتې وروړې او دا داسې مې راوني او داسې مې دا پاڼه کش وشوه ما څوک نه پرېږدي خدای زه په قرآن نه یم وژلی دا په دې پاڼې ووژلی دې پاڼې باندې خلکو ایمان راوړی دی دې کې چې څه شی دي دا چې دا کم خلک به ما وژني دا ټول دا نه مني دې پاڼې کې چې څه دي دا ټول یې نه مني زه چې دا پاڼه وشمم والعیاذ بالله څومره خلک چې ما پسې ګاڼې او چاقو چاړه او ټوپک راخلي په ما ډزو ګزار کوي دا ټول هغه دي چې دا پاڼې باندې ایمان نه لري خو په دې کاغذ باندې به ما وژني په دې پاڼه کې که لیکلي وي چې مفتي منیر شاکر ته ګوتې ورنوړي یا به ساته په دې قانون به دلالت